سلامونه خو ګولیدون کوهیله د تاسې ټول وروغ او جوړو سي نن درته د یوې خزي او خاون پاړه د عبرت نه ډکه قصه لرم تم د تر پای یو ګوري او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ وای چې په مکه مکرمه کې یو غریب او بیچاره سړی ژوند کاوه چې الله جل جلاله ورته یوه صالحه ښځه په نصیب کړې وه یوه ورځ ښځې خپل خاون ته احوال ورکړ چې موږ د خوراک لپاره څه نه لرو نه څه شته دي چې وای غوندو سړی بازار ته ولاړ او د کار په لټه یې پیل کړه خو هیڅ کار یې پیدا نه کړ ستړی شو بیت الحرام ته ولاړ او دوه رکعته لمونځ یې ادا کړ د الله جل جلاله دربار ته یې لاسونه پورته کړ او دعا یې وکړه چې مشکلات او ستونزې یې حل شي کله چې له دعا کولو خلاص شو د حرم ساحې ته ووت هلته یې یوه کڅوړه پیدا کړه کله چې یې پرانیسته زر دیناره پکې و سړی ډیر خوشحاله شو او ژر کور ته ولاړ او د کڅوړې کیسه یې میرمنې ته وکړه مګر ښځې یې هغه مال رد کړ ورته یې وویل دا مال حرام دی باید خپل څښتن ته یې وسپاري کله چې بیرته د حرم ساحې ته ولاړ هلته یې یو سړی ولید چې غږ کوي هغه کڅوړ چې زر دیناره لري چا پیدا کړی دی فقیر سړی ډیر زیات خوشحاله شو وی ویل ما پیدا کړې ده واخله کڅوړه دا مې د حرم په ساحه کې پیدا کړه پوهیږي چې بیا څه وشول او جزا څه وه غږ کوونکي لږ ځن وروسته وکتل او بیا یې دغه بیچاره کس ته وویل واخله دا کڅوړه ستا شوه دا 9000 دیناره نور هم در واخله فقیر حیران شو غږ کوونکي وویل د شام یو اوسیدونکي 10000 دیناره راکړل او راته یې وویل زر دیناره د حرم په ساحه کې وغورځوه کچا بیرته راوړل نو ټول مال ورته ورکړه ځکه چې هغه امین دی نو درنو لیدونکو څوک چې له الله جل جلاله څخه وویریږي الله به خامخا هغه ته له ستونزو نه د وتلو کومه لاره پیدا کړي او هغه ته به له داسې لار نه روزي ورکړي چې د ده ګمان ته به هم نه راځي.